سلام محترمات خدا خدمت تک تک شما و عزیزان و علاقمندان برنامه سپوژمه تقدیم می‌دارم. خدا کنه که جور و صحتمند و در کنار فامیلایتان خوش و آرام باشید. بازم برنامه سپوژمه است که من تنها نیستم، همکار عزیزم فرشته جان همراه ماست، فرشته حالمی. خوب بخیر هستی؟ سلامت باشی. تشکر. چیکار پس؟ شکر از خیر و خیرت است. چطور که یک ذره تال دادی؟ خب موضوعش باشه که من چرا تال دادم، ان شاء الله باز ما برات میگم. دیگه اول باید که دوستای عزیز سلام علیکم کنم، باز بهم برخواد. درست است، درست. نو بیا هم د سپوږمۍ خبرونده از فرشته علمی او زما همکار احمد جان او زمونږه میلمه به نن په خبرونه کې نو اول به زه د احمد جان دا پوښتم چې نن احمد جان په خبرونه کې موږ ته چمتو کې احمد جان؟ یعنی نن خوارم چې شاهی پنیر آماده کوم. شاهی پنیر، شاهی پنیر نو مې اوریدلې خو تر اوسه مې هغه قوارم تر اوسه ما نه دلیدلې او طرز صحیح خو زما هیڅ نه لذت به راته طرز ته دا رقم دا چې پیاز باید ټوټه کو او رومیان هم ټوټه کو او دوه درې اوګه لک هاترک دا ټول دیګه کې اچو کاجو سره لک مالګه او لک سره مرچ ور سره اچو او نیمه ګیلاس اوبه هم ور اچو جوش ورکو کله چې دا نرمه سودا مکسر ته اچو چې لکه جوس باندې باید جوړې کو بیا غواړی بل کرایي کې غواړی اچو بیا مساله جات اچو چې مختلف مساله جات کله چې مساله جات لکه سره سو بیا دغه پیاز او رومیان سره چې دا مو مکس کړی دا اچو تر هغه چې دا سره سي کله چې دا لکه سره سو پنیر ور اچو نور کایما غورا چو شدی ورا چو لګوندیا سال هم ورا چو ډیر نو دا به ويم چې نن زمونږه میلمه ملي قهرمان او ډیر خوش تی په خوش استایل میلمه ده. نن موږ سره په خبرونه کې زو معلومات کور بیا هم راګرځ. د خغلی باور هوتک لنډا پیژندنه. خغلی باور هوتک د حاجی زیړګل زوی د کابل ولایت د بګرامۍ ولسوالۍ اوسیدونکی دی چې په 1455 مریض کال کې زیږیدلی دی. خغلی هوتک خپلې لومړنۍ زده کړې د هجرت په مهال په پېښور کې پیل کړې او لوړې زده کړې په هیواد کې د لیسانس تر کچې په حقوقو او سیاسي علومو کې سرته رسولې دي. خغلی هوتک د افغانستان د باډي بیلډینګ، پهلوانۍ او د بدن ښکلا د اتلو لوبغاړو له ډلې شمیرل کېږي. خغلی هوتک له 1478 مریض کال څخه د پهلوانۍ او بدن ښکلا او له 1491 مریض کال تر 1480 پورې د درون وزن د بدن ښکلا او پهلوانۍ اتل پاتې شوی دی. اوس مهال خغلی هوتک د باډي بیلډینګ د فدراسیون مشر او د المپیک د ریاست د مرستیالۍ دنده ترسره کوي. خغلی هوتک واده کړی، د مهال په کابل کې ژوند کوي. خغلی باور په بیلابیلو لوبو کې ډیر میډالونه او ستاینلیکونه اخیستي دي. نو درنو دوستانو بیا هم ښه راغلاست. څرنګه چې ما په لومړۍ د خبرونه کې ویل چې تاسو زموږ د میلمه په اړه معلومات لري او تاسو د هغوی د کارونو سره د سیرې سره آشنا یاست، خو بیا هم موږ هغه بیوګرافي چمتو کړې وه چې تاسو لا ډېر زموږ د میلمه په اړه پوه شئ. بلې، هو، زموږ میلمه د اولمپیک لومړی مرستیال او د باډي بیلډینګ د فدراسیون رئیس موږ سره په خبرونه کې ده، باور هوتک. هوتک صاحب، ښه راغلاست خبرونه ته. مننه، سلامونه نیکې لی تاسو ته. تاسو د شمشاد نړیوال تلویزیون ټولو کارکونکو ته او ټولو هیوادوالو ته سلامونه او نیکې لیوړم. سلامت اوسئ هوتک صاحب. به د محمد علي کلینا چا بایسکل تختولی و هغه بوکسینګ ته مخه راوړه، نو تاسو باندې څه وجه چې تاسو راغلی باډي بیلډینګ ته مخه راوړله؟ خو دما اصلي رشته خو اوله رشته یعنی د پهلواني وه او پهلواني په ورزش کې ما فعالیت درلوده د وړکوالی نه او په ورزش کې خیل استراوړنې ما درلودي، خو د غیر ته څنګ چون د ما د سټیل د بدن او د قد و اندام د باډي بیلډینګ سره ډیر مچ کوو یا د
د استادانو د وخت په مشوره او د دوستانو بیا ما باډی بیلډینګ هم سره شروع کړ خاطر د قدرت د فزیک د بدن او خایسته اندام نو بیا هغه لامل شو چې په د فالوانی ورزش بل اخره پاتې شو په باډی بیلډینګ کې پاتې شو او په باډی بیلډینګ کې 2000 کال پورې 2001 پورې د درون وزن قهرمان پاتې شو اها ډیر ښه نو یو څوک چې غواړي باډی بیلډر شي هغه باید دغه خصوصیات څه دی او څه څه په خپل وجود کې باید ولري څه څه باید خدای ورکړي چې هغه استفاده وکړي ته څوک باډی بیلډر شي یو خو په عمومیت کې استعداد او سټراکچر د بدن د انسان ده چې هغه جنټیک چې څونه خوسیږي او بیا هغه د استادان ارزیابي کوي بعضې بدن ده چې ډیر ښه جوړیږي ډیر زر جوړیږي قد پکې مهمه ده او دا استوغان بندی یا د اډوکو دا سټراکچر دا هم پکې ډیر مهم رول لري خو دا سن شو ویلې چې اوس دی ورزش لپاره مشخص کسان نه دا ورزش نه تنه په خاطر د سیالیو یا د مسابقاتو بلکې په خاطر د صحت او د سلامتی د وجود هم اکثریت او په خاطر د سټایل اوس په غونډه دنیا کې بيخي ریواج د باډی بیلډینګ ورزش که د سینما لوبغاړي دی او که د ورزشکاران دی او که په خاطر د مودلینګ او سټایل د فارق کې اند باډی بیلډینګ ورزش کې دقیقا دا خبره خدا که څوک غواړي سینما ته راشي سینما په ډګر کې کار کوي هغه ته ډیره مهمه ده باید اول خپل اندام جوړ کړي په اندام باندې کار وکړي ډیر وخت باید کار وکړي ترڅو وکړي ولې شي چې د فلم مالک شي او ښه مخته لاړ شي نو هلکان خو ډیر په دې برخه کې کار کوي راځي تمرین نه کوي تاسو ښځو ته په دې برخه کې زمینه مساعده کړې کنه بله موږ تقریبا د 500 نه زیات د نجونو په برخه کې کلبونه د فټنس لرو د کابل په ښار کې انداسې په ولایتو کې لکه مزار شریف هرات ولایت په دې ولایتونو کې د خزینه او ورزش لرو برحال او په مرکز کې د 500 نه زیات کلبونه دي چې روزمره په کې نجونې تمرین کوي وختي ورزش کوي او ان شاء الله په نږدې ورځو کې به موږ خزینه او ته په مرکزی فدراسیون کې یو مرکزی کلب جوړ کړی ده چې هغه ته زیاتی بهترین فرصت او زمینه سازی د خزه چې کله راځي تمرین لپاره خوشاله دي کنه څنګه یعنی خپل ځان سیف احساسوي کنه یو د سیف احساسولو خبره ده یو د صحت خبره ده چې ورزشکار اوسیږي صحتمند اوسیږي وجود او اندام ښایسته اوسیږي نو په دې اساس باندې طبعا هر څوک خوشحالي نه تنم جونی خو بیا بیخی اوس دغه سټایل او لباس او دی مورد باندې هم دغه ورزش ډیر خوښوي او علاقه مندی هم ډیره زیاته ده خو بدبختانه درته هم چې موږ د افغانستان فرهنګ او کلتور عنعنات بعضی وخت نجونو ته ډیر محدودیت منځ ته راوړی ده نو په دې اساس باندې اکثر نجونې نشی کوي کچيري د کورنۍ او د فاميلونو یې ورته اجازه ورکړل شي نو دا بهترینه خبره ده چې د یو چا اولاد د صحتمند اوسي یعنی ورزش تنه مربوط د نارینه نه کیږي خزینه هم باید ورزش وکړي چې صحتمند اوسي کی تنه مخکې مې ویل چې سیالي اوس نه دي او د وجود صحتمندي ده د وجود خایست ده نو د غیب خاطر هم باید کنجونی که سپینګيري ک زړې خزي او ک ځوانانی باید دا ورزش وکړي باید ورزش وکړي دقیقاً او اشما جان باید درشي ځکه چې اشما جان وزن ډیر شوی تاسو فکر نه کوئ چې اشما جان وزن ډیری دا شپاس استاد باید وزن ډیر وسی دا د خپل خواخي خواړه چې تیاری د هر وخت چې شي تزلو وشي دوی ځان ته تیاروي شي نو دوی تابن لګ وزن باید زیات وسی خو دې تر څنګه ورزش وکړي بیا د انرژي والا خوراکونه وکړي نو د کالوري ضایع کولو لپاره نوره کالوري تازه اغوستل دی به ډیر صحتمند اوسي یعنی اشما جان به دینه به تمرین هم که او ما ته ګلف چای هم راوړي اوس کوم تمرین می شروع کړی دا ډیر وخت کیږي یا ان اتمن پریز نه کچ وزن دې نه کمیږي رسې والا پریز گا پکې گا هاي ما ته چای راوړي زکه چې هو تک سپ ته چای راوړي ما ته چای نه راوړي او زبې دې هو تک سپ دې پښتنه وکم چې تاسو څنګه نن د شاهي پنیر فرمایش ورکړي
خیر استاد هم پوشه د ورزشکاری په لحاظ په مشورې سره داسې او غذات نن دوی تیاری چې هغه صحی هم اوسیږي او ویټامینونه هم جیګو اوسیږي، نو د هغې په خاطر باندې نن داسې یو صحیح غذا ترتیب کړې او آماده کوي. استاد نمانند که بالی و تماس نیوله او خیر تاسو داسې تماسونه نیسئ، ما خبروئ نه خیر ده. نو هوتک صاحب، نور بغیر د شاهی پنیر هم په خوړو کې نور څه ډېر خوښیږي؟ خوښیږي خو خوراکي هغو کې هر شی هم خوښیږي، د ورزشکار هر څه خوښیږي، به جز د هغه غذاونه چې هغه د وجود تنقص یعنی کوي، لکه دا گازدار شایان، مصنوعی خواگی او پس غوار دیر زیاد، دا دی سر بیا دیر منگا غنی. هوتک صاحب، رازی دی پختین تا چه کلا چه تاسو باڈی بیلڈنگ تا مخوکلا چوم رستونزو سر مخشوی او آیا ساسو کورنی تاسو تشویقه ولی که تاسو بیل چه دی کارده تیر شد؟ خیر ستونزی خوب عموما ورزش که دمونگ دا شروع دا جوند دا زندگی سره او د افغانستان د کورنی جنگونو او اقتصادی او امنیتی او سیاسی وضعیت سره موږ ډیر ستونزې سره مخ شو، یعنی تر اوسه پورې هم موږ ستونزې لرو. په هغه اندازه موږ ورزش نه ده برابر شوی لکه د نورو هیوادونو امکانات چې دي. موږ ستونزې لرو په خپل حد و اندازه باندې، او په تیرو وختونو کې هم واقعا اقتصادی ستونزې وې، د کلبونو ستاندارد او معیاري نشتون و، چې اکثر کلبونه ستاندارد او معیاري نه و. او موږ به هم په خپل وخت و په خپل دوران کې د یو ښه کلب علاقمند و چې یو ښه کلب ته لاړ شو، هلته ورزش وکړو، او هغه مجهز د ټولو وسایلو نه اوسیږي. د هغې ته څنګ چې بیا یو ښه ورزشکار شولو، بیا مو امید د یو کلب په ذهن کې ګرځ ګرځېده چې یو کلب جوړ، او بالاخره هماغه خوبونه و هماغه یادونه و چې د یو سین د غاړې نه ما ورزش شروع کړی و په یاد مې دي. یعنی سن به مې و اته کاله یا لس کاله، او د سین د غاړې نه په دې امیدو که داسې زه وسو توان پیدا کړم او خار کې یو رسمي کلب کې ګډون وکم، چې خار ته کلب ته لاړلو د خار نه بیا همداسې په ترتیب سره خپله استاز د کلب شولو، معاون د فدراسیون، رئیس د فدراسیون، بالاخره یو کال رئیس د المپیک و انسان چې هر څومره پرمختګ کوي هماغومره توقعات نورم لوړېږي چې باید لوړ لاړ شم، پورته لاړ شم، هغه ځای ته چې غواړي هلته باید ورسېږم. یعنی د موږ ورزشکارانو یګانه یوازینی امید همدغه د ورزش په برخه کې، ولې چې د موږ فیلډ او د موږ اکسپیرینس و تجربه د ورزش ده. که موږ نه اوس استفاده په وزارت شارسازی کې یا وزارت سیاتامه کې وکړو، کېدای شي موږ یې ونشو کولی، یا په انجینرۍ کې د موږ نه وکړو، کېدای شي هغه کار موږ ونشو کولی. خو د ورزش په برخه کې موږ د وړوکوالي نه تجربه لرو، او د هماغو تجربو په اساس باندې هم د ورزش مشکلات برداشت و اندازه گیری کولی شو، او هم کولی شو چې د ورزش په برخه کې موږ هیوادوالو ته څه وکړو، هیوادوالو څه ضرورت ده، د ځوانانو د ورزشکارانو څه ضرورت ده، په دې اساس موږ بیا کولی شو. ډېر ښه. تاسو تر ننه پورې د باډي بیلډینګ په څومره سیالیو کې شرکت کړی دی؟ په ملي سطحه، داخلي او خارجي؟ په ملي سطحه د موږ په وخت کې داسې یو بدبختي وله، د ما په یاد دي په دې غازي سټډیوم کې د ما د آخر کال د طالبانو په وخت کې ملي سیالیو مسابقات مې، او زه په ورځ د مسابقو چې راغللم خو اصول د طالبانو په ډېر اجاب و محرم، چې مثلا شو کول د تایز یا د پټ شو نه وه، یا چاکچاکې یا د عکس اخیستل یا د پیسو شیندل، دا غونډ جرم. خو کله چې زه قهرمان شوم، یو تعداد دوستانو همداسې یو جشن د پیسو یې وشیندلې، چې خو خوشحالي په دونه بدبختۍ تمامه شوله ده موږ چې بالاخره بوی تللم، موږ یې بندي کړلو په د مسابقې نه. نو هم سیالیو باندې او په مسابقاتو ډېر محدودیتونه ول،
که د پهلوانۍ مسابقې هم کولې نو موږ به خپله سازماندي کوله یا به د دې ځاینه لرې سفرونه د موږ پاکستان او ایران نو په پاکستان کې په همدې ترتیب سیالۍ د موږ وې او په اکثریت څه چې په تمامي مسابقاتو کې قهرمان پاتې شو. ډېر ښه الله مو تل همداسې قهرمان لره او زه هیله لرم چې همداسې تل قهرمان پاتې شي. مننه. خیرات خدا مهربانی. حالا وی داشته شو داشته نه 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 پس یه سر روان نزدیم که ایده تو کرد ولی داش ز دیوونه داد مارا کتونه دیوونه دل مارا کتونه ویل خدا جل کی دیوونه ویل خدا خو بادی بیلدریم کنن بادی بیلدر خو جلی نیومی خونا خدا خود جی بادی بیلدریم بس هر جا که چی موتا شوت میلاو شو بس وامه بس خلاص تا دا اندام بس ای و خبر تو تکام او تاک سیب کنه چی داره کم تا پلوانان ملوانان چی دی کنه داده ما دو مرتا که زور دا ما تا نشی تینگه دای داسی پلوانانا گده ایوانا چی ظلمو که او تاک سیب بس پا دی وطن که چی دا کنه بادی بیلدرانا تا ایس ارزش نور که نام نیت ور که خلاص کادر ایزت نداری پا دی وطن که بس خلاص دا خوب او دی ما اسناد او گوره دی ما اکسونه او گوره خپلا با تو ودارشی دا ته ای واو دا تاسوی هستی او دی ما اکسونه او گوره او تکسه ما بخیل اسونه ریگ دیده اکسون جزیده واو دا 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 او تکسه بخی خطر نه او ای اگه دیده کم کال اکسون ده کم کاله؟ ده تو کاله مخکی ده؟ ده تقریباً دو دره کاله مخکی او ده اکسونه می ووز خود ده جنگونه لگ خراب کرم ایتی بس لگ ضعیف شم کنی ما وقتی در سخت کرمانم خو ووز خود لگ لگ علاقه مندان ده دست و ده اندام ده دی اکسو پا اساس بانی وجود ده لیدلو دیدی اندام ده باید من بگو بس سبا که دو وطن که ده غمونه جنجره ندی او سو تک سب غرس اندام بگوری دی ما اندام ده تو بخیه ما نه ده نه او تک سب غرس شید لاری که وای نه نه مرتبی بخیم لاری مرتبی بخیم از سرک نکنی تو داری که ابل لستوره دیم ابل لستوره ما بسیم بتا بسیم سابرو که دیم او تک سب داری که بنا اگه دیال تا پا میز که ده ده اشپاسخانی پا میزی که ده جنبار کرتی ده چه خیلی دیم بس خونه ده دیول ده او تک سب دیما باڈی ده کنه باڈی تراشه وی گورم کلک دید ازان ده کنه بلا او تک سب خوک می نکی گوره نه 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 تراشه نه گوره زخ روزه خوک گوره ده او لکه مالوچ نه نه تیگه گوانده ده خوست لکه مالوچ ده او تک سب گوره ورده مالوچ کلک کارمانیم ماشالله دا ته ولی ناراضی یم مخکې اوتک صاحب ډېر کلک وم که دغه پرښتې ته مې چې مصاحبه وکړه که نه سر څه شاګرد شومه اشپزخانه کې باید لږ ضعیفه شومه دغه مشکل ده نو اشپزخانه کې خو ته باید قوي شي دغه دغه د جوسونه در باندې وخوره د جوسونه اشپز داسې جوسونه نه در باندې چې وروره قوي شمه خب حتما دې ورزش کم کړی نه نه ورزش کوم اوتک صاحب وګوره ما باډي خو ګوره که نه بس دوی میشه تا شاگردی سوا کم بس خلاص داره کم تا پاڑی دیگری خیلی بزا انتظار تاسو تا زبا داشت پاس تارا کماکو کم از سنگا بکنم زوار زوار چه او نخوریم دا اکسونه دیم اخلا اکسونه می راونا بیر اشما جانا دا اکسونه پا اگه که بند کم اشپاس خانه دا اکسونه وخلا پا اشپاس خانه که بند که چه موگا کان را نشی اگه پرشتی دو اکسونه با تو اخلی بوشی چه دا مثلا دو اکسونه بده توار کم بس دا پکی بلا کبی چی به دش چوک با رانه شی کنه امنیا دا سو خلم لران شی کنه خیا دا یعنی اغلی دا وینی و تختی نزده بدا دخپل زن لخوانه اشمجان تور کم چه اشمجان پا اشمجان خود دو داری تا وقت دو داری بدای وقتی نه نه وری که دور اشمجان تور کش با اشمجان که برک مگاکان ران شی ها سیده مگاکان خبر نده کنه خبر دی زور ده خبر دی زور اشمجان دا وینسه اوست با درندو سان لار شو لندمی تا درنوسانو بیا هم خیر اغلاس پومی پروگرام دی دوام لري ز تنا پخپرونه کینم باور هوتک مستر پخپرونه کی دا بل خبر دا چې تاسو کولی شئ زمونږ خبرونه په یوټیوب کې هم وګوري او په فیسبوک کې هم کولی شئ زمونږ پیج لایک کی او خپل نظر زمونږ سره شریک کی او په انستګرام کې هم کولی شئ چې مونږه فالو کی او خپل نظر زمونږ سره شریک کی هوتک صاحب رازو دی پښتن دچې کڅو غوړی یو خو باډی بلډر اوسی اگه باید دیر اوصله ولی کنه اوصله پا که مهمه لکنه طبعا پا ورزش که
حوصله سل په صدر رول لري کچيري حوصله و نه وسيږي ورزشکار ان شي کولای چې خپل ورزش ول چې ورزش یو وخت هم ضرورت لري یا یو دا ورزش خپل په شکل دی یو جبري کار ده کنه مثلا که بل ځای کې کار کوي مزد به درکړي دلته به ته پیسې هم ورکوي او کار به هم کوي درندې اوسپنې بجېږي درانده وزنونه بجېږي او نو طبعاً حوصله ډېره غواړي باید حوصله ورزشکار ولري په عموماً ورزش کې بیا د باډي بلډنګ ورزش کې بیخي حوصله زیاته ولې چې ډایټنګ یا غذایي رژیم چې کوم ده هغه هم ډېره حوصله غواړي هوتک صاحب داسې کومه اسانه لاره نشته چې سړی باډي بلډنګ وکړي د اوسپنو په شان خلاص اوسي یا داسې خو امکان نه لري چې داسې د بلستن لاندې یو څو قهرمان شي او تیار شي وجود او اندامې ښایست ولري نو د ورزش سره زحمت او تکلیف په کار ده باید زحمت وباسي باید تکلیف وباسي او د یو ښه قهرمانۍ یا د ښه قهرمان کیدلو دپاره زحمت ضرور زحمت ضروري ده او هوتک صاحب یوه پوښتنه ماته پیدا شوه چې زیاتره کسان چې د خپل د دې لپاره کار کوي چې اندامې ښکلی شي پروټین استعمالوي آیا دا نقص لري که فایده پروټین او بعضې شیان دي چې نقص لري بعضې شیان دي چې هغه ضرورت لري وجود باید دغو نه استفاده وشي او د هغه سپلیمنټو یا د هغه پروټینونو یا د خوراکي موادو نه چې هغه د ورزشکار لپاره نقص نه کوي هغه باید د خپل استاد هغه پروفیشنل یا فنی استاد اوسي چې هغه بلدیت ولري دغه په مشوره باندې باید دغه استفاده وشي خو اوس دا ورزش د باډي بلډینګ چې دا یو تعداد ورزشکاران چې بیا هغه منګه د علمي د نگاهه منګ په یوګو چې دای د چشن استفاده کوي چې شي خوري یا چې شي کوي نو دغه نه موږ پیږو خو مزریت ډیر زیات د هغه شیانو لکه د ډرګس د هورمونونه دي یا پیچکاری دي چې دغه نه استفاده کوي هغه ډیر مزره دي او ورزشکاران یا ځوانان باید دغه علاقه مندونه وسی علاقه مندونه وسی نو دقیقه بیا پوښتنه به تر پاتې شو چانه زه ډیر کوي شم چې شی وکوم څه ته قوی خو ځو کال کې ورزش نه کوي خو دا اوس نه دوا کال پرې خایدا کنه بیا غوړم چې کوي شم یو خاص خوراک ده چې تاغه باید شروع کی سحر په نهاره دوه دانی پیاز یو کچالو یو کچالو پیاز او خام دا خو زار ورځ خورم دا څنګه حساب ده هغه شوی چې کچالو غونډ کلولا مولول شي نه نو نه مته کوم هغه ضرور نه ته ما اوس پنځه کې نه کم دا کوي کوي شه آګه خو جګاو خو د کچالو د پیازو زور وي صحیح ده نو زه هم دوه باندې مشوره وکم مشوره کا فکر په وکم مشوره په مکه نو دقیقا د سنتاش ټکل غواړي ساسو اندام خو سی یا خو له سی لکه د هوتاک صاحب غوندې نو کوشش وکړي چې پروتین هغه شاین چې هوتاک صاحب ویل هغه غټه وانه خلی ځکه چې کله شپه انده کې ورته نقص لري نو هوتاک صاحب راځي دې برخه ته چې موږ غواړو تاسو سره یو گیم ولوبو په گیم کې تاسو څنګه سي آیا گیم ام کله لوبولای کړه گیم ته گیم ده چې کوم گیم ته گیم ده نو کلم داسې فکر کړی چې د فلم الک شي فلم ډیر خوښيږي او د فلم مثلا د ورزشي فلمونو ډیر علاقه مند ما د الک تو وړ کی توپ نه او زه خپل د ارنولد د فلمونو شوقي وم او بایس د امغه د اغه زندګۍ او د ورزش د تاریخچه یو چې زه د باډي بلډینګ علاقه من شم د پهلوانۍ نه د باډي بلډینګ ورزش ترام او د افغانستان سینما بعد پښتانه ډیر ضعیفه ده که چیرې د افغانستان سینما په حد د دی هالیوډ او بالیوډ په اندازه وای نو حتمان به ما په کې کوشش کړای و چې یو رول می کار کړم ډیر ښه نو زه نن یو داسې یو کار د چې تاسو باندې نو کې په خبرونه کې تمثيل باید وکړي چې که آینده کې ان شاء الله مونږ خو په دې مطمئنه یو چې مونږ سینما ان شاء الله یو ورځ نه یو ورځ جوړیږي نو هغه وخت چې جوړ شو تاسو به بیغي ورته ماده اوسئ صحیح ده ان شاء الله نو زه به اوس وګورم چې تاسو څنګه یعنی زه تاسو نه امتحان اخلم تاسو راځي زما په ځای کې نه زه تاسو معرفي کوم گیم
گیم نوم دی رول پلی دا شمیری چې تاسو وینئ لس شمیری دی دینه تاسو به ماته شمیرې انتخابوئ زه به تمثیل هغې شمیرو شاته چې هر څه وي هغه به زه په تمثیل کې تاسو ته ښیم تاسو باید زما د تمثیل نه پوه شئ چې زه څه کوم یعنی هغه جمله څه ده نو بیا همداسې زه کینم تاسو باید ماته تمثیل وکړئ اوکې خاتمه شمیره نهمه نهمه وګورم چې په نهمه شمیره کې څه دي ها مونږ یې نه ګورو نه تاسو یې نه ګورئ دا زه ګورم زه باید تمثیل وکړم تاسو باید زما تمثیل نه پوه شئ چې په دې ورق کې څه لیکلي دي هغه جمله چې ده ښه مثلا حتماً ویټر یې د هوټل شاګرد یا د کور هغه صفایي کوي موټر شوی نه د کور صفایي صحیح ستاسو ښه بله کومه شمېره درې خالي یې څه شی به نه کوې بله ووایې یو بله باید ووایې لس اشمت نن په خپرونه کې ډېر چپ دی نه پوهېږم دا ولې خواړه سخت پخوي خواړه جلکیان بکسونه داسې نیسي چې مونږ یې سم نه پوهکړي خو ودې وه ختم دی که لاړ ختم شو مړ ودې بایله ودې بایله ښه اوس تاسو ماته داسې سخت سخت هغه انتخاب کړي اوس به زه تاسو ته سخت سخت انتخاب وکړم زه راځي تاسو زما په ځای اوس زه وګورم چې تاسو تمثیل څنګه دی کولی شئ په آینده کې زما سره د فلم مالک شئ که نه زما تمثیل څنګه و تا تمثیل خو ډېر ښایسته و خو هغه دومره لږ سخت و هو هغه شاعرۍ ته چې لاړه سخت شاعري په کې سخته دومه شمېره هغه کېدی دلته ښه چې لږ اسانه ښه دا خو د دا خو چیرې سندره ده که هغه سندره ده خو سندره خو یي خو سندره خو یي سندره خو ده یا یعنی ټیکری دې ستړو تری چې ته تړي دا خو ما ده یا یعنی لونګۍ آف بیا دا چی و شامله یا دا ما درته ویلې دا خو سوال کې غلطه شوه خیر غلطه ده خو ما نقل ورکړم وکړم نه مقصد ستاسو تمثیل ښه تمثیل به یې زه درته ویم که نه هغه یې دا و رول نمبر سندره د شملو وطن ته راشه چې شملې درته په سر کړو ښه د شملو وطن ته راشه چې شملې درته په سر کړو بله شمېره اتمه اته ته ګورې هوتک صاحب سرچپه یې وهلی دی زموږ پروډیوسر چاغک یې پورته وهلی دا څه دي دا د څه سخت تمثیل ده دا به زه څنګه وکړم اوس یې باید وکړئ ما خو تاسو ته ویلې شمېره چینج کوي هوتک صاحب خیر ده نه کېږي والله دا ډېر سخت ده یعنی خیرات خیرات د ژړا په تمثیل کې وکړه اخر شمېره شپږمه شمېره ما څنګه سخت سخت راوګوت دا به اسانه یې لږ څه دا هم دونه سخته دا خو ښه اوله شمېره زه ښه درته هغه به ښه اوله ګورم که هغه دواړو کې دواړو کې هر یو چې اسانه وه ګورئ تاسو ته ما څومره چانس درکړی دا د هغې نه سره دا به څه رقم ده ښه دا اوله یې کومه ښه زه یعنی ته رئیس یې زه یې ته امر منم داسې به وي دی خو پوه شو څنګه یعنې رئیس یې امر منم وار خو به نه کوې وار یعنې داسې بد خویه سړی
یعنی دب خبر ز پوش مگه؟ دیر آگه گاله را گل ما. نه خودتری است گاله را. نه خودتری است از تات احترام کم تو ماته چی دار کار میکنه فوتبال استاد بود تا قبل اوم سر. چه حالا آفرین. مکان تمثیل که دیر هستی؟ چه؟ آو. من نه. هوتاک سب کلم آشپزی کرد پخول کرد. بله او. کلا. آخرین زلم شش آشپزی کرد کلا. دستم دقیق پیاد نده نزدی وقت تو که من دکه نی آشپزی میزد تا. او تقریبا دو ساز باند از آخه با نیچیز با هر غذا که بلدیت ولارم خو خاییم پیگم مسافریانی میکردی دی آقاییم بلدی یعنی آشپزی میذاره آشپزی میذاره ده که خبر دیش آشپزی میذاره کلا کلا ناری نخالق با داغی با خوالو باندی آشپزی باندی تورن پی نما زدی تقریبا دیر یعنی کیگی کی خدا چیکی اش ما جان خواهد سنج چم تو شوی کنن چم تو کیگی انشالله کیگی انشالله یعنی در آخر دخبارون چم تو کیگی چم تو کیگی خیلی تخبل ما جاده نبوده ما قهرن دیزل که جاده چم دو شگر دی تکرار ده زک اش بادی سیدا وارده سیدا مون با پامدی خبر الارش شد لند دمیت بعد دمینه بیا هم راگر زمون تخبارونه کی یاس خراغلاس بگمی پروگرام دی دوام لری او باور هوتاک ما سر پخپروانه که دا حشما جانم پخپروانه که دا نپویگم اولی نندیس جگر خونه دا خدا پنیر خراب کرده دی پنیر خراب کرده نی هو والا نازب کار که مصروفم جگر خون نو کار که مصروفم نو هوتاک سب نشان وخلو که سنگه هستی ده تیر ده تیر ده خیم تقریبا خرا دوست بایم تان کچه خیستی کم از بتاتم پدی خزی باند زلم نه نه خزی باند ما زلم نه ز خود دیر رеспект و احترام کنم از بپدی باند زلم کوی نه پدی داوود سری نه اردو خورده وی یا والا دا خوب است تاس رازی رولتا دنشان زاید رولتا خا خوشونت را نشید تاکس افتا وی کنه شتا ما وایا آخر تا وی سی ولی اماده دا کرته ای دونه اگر چهار تا جیز لاس داشتی دو بس نتاس داشی اور وارتو آر رقم چی نشان استاس نشان مونگا گورو سلام زم تاجلی دی کاش کی نرک اوز بیو اوز بیو گورو چی تنگ کی کنا بیو تو اچو یوز نا نا تاسوی وچو استاسو نواتی زخ پیگم پدی کار کتن بالای دا خو نشان اوز بدای دام دیر خو ها بیشک داشت از وقتی نه خدا بیشک عجلی تنی زر نوگو زر نوگو پس بذار داو گرم تا کی کنه کی خا و تاکسی که اون شدی جریم والا چپا کدوم نتا چپا کیه نه دیر خو واقعا پدی گودیگا که من مغازه لمن کردی تاس مهربانی میکنی یعنی سوی تاس تا نشان زنیم دزی. یعنی تا سپاره برخی که دسپورت سپاره برخی که تکرای استی. اتون اخو مخ که منگا افتتاح فدراسیون د نشان زنی فیلیگون تدیلی ولی. ما اغلب تا بای با ماشین کی او دست قاب و نشان چه دستی باید وات باشه. نبیا با دی پاوا کی بیشتر. من تدیلی ولی سایل تا خو اغلب تا نجی ما کلا دیش او که جمال منگا میو ترای کو. یقین دی وشه زده غزه قهرمانان نه تکړه و هغه قاب به چې دوه نیمم شو ما به ویشته په هوا کې نام خدا هسې خو نام خدای قهرمان ده نام خدا نو اوس راځو یو بل ګیم ده د ګیم نوم ده یو لدرې و په دې ګیم کې به زه تاسو نه پوښتنې کوم هره پوښتنه به درې جواب لري او د درې جوابو کې به تاسو یو ټاکئ صحیح ده بیا یې ریپلای کړه دا خبره ګورئ د ګیم نوم ده یو له درېو په دې ګیم کې زه تاسو نه پوښتنې کوم هره پوښتنه درې آپشنه لري او تاسو به د دې درې آپشن نه یو آپشن ټاکئ سمه ده شروع په دغو درېو کسانو کې به تاسو څوک غواړئ چې ستاسو په څېر د بدن ښکلا ولري ستاسو زوی ستاسو ورور او که پلار زوی زوی
یعنی غواړی چې تاسو غونډه شي ډیر ښه. که چیرته نړیوال جام مو ګټلی وي نو په دغو دریو کسانو کې به تاسو څوک غواړئ چې لومړی وګورئ؟ جام هم ګټلی دی او ډیر خوشحاله مې یاستئ، غواړئ اول دا خوشحالي چا سره شریکه کړئ؟ خپل استاد او کورنۍ سره. آپشنونه پاتې خپل کاکا ماما بابا. خپل کاکا ماما بابا. او کاکا کاکا سره ولې ماما او بابا څه ګناه کړی؟ علاقه مندي د کاکا د ورزش په برخه کې حتمن. ښه، ډېر ښه، ډېر ښه، ډېر ښه. نو که یو وخت درې کاره تاسو ته پیدا شي، لومړی کوم کار تاسو ته ډېر اړین دی؟ مریض ته وینه ورکول، لوبه او که د جمعې لمونځ؟ مریض ته وینه ورکول. لوبه او د جمعې لمونځ څنګه؟ خیر، جمعې لمونځ په دوه مغه کې درې مغه کټګوري کې دی لوبه. ښه، ډېره ښه خبر ده. ښه، اوس بلار شو ستاسو په شخصي ژوند، په کور کې څو نفره ژوند کوي؟ درې. درې نفره؟ څوک څوک؟ یو زه، یو مې ښځه او یو مې زوی. یو درې نفره یو زوی لري؟ ولې خاندې؟ ولې و، الحمدلله. ښه، شکر. نو څونه وخت کېږي واده کړی؟ الحمدلله ما زمان څوارلس دی. څوارلس؟ نه خو ښایسته څه ویلې، یو زوی دې بخي. اوس به کوم یو باور وکړم اوتک صاحب؟ زه نه غواړم پوه شي په ډېر تفصیل سره په دې باور وکړم. اوکې، یعنې تاسو نه غواړئ؟ هو، شکر الحمدلله موږ یویش نفره ژوند ځدی. یویش نفره، نامه خدا. نو اوس بلار شو لنډمې ته به دمې نه بیا هم راګرځو سپوږمۍ پروګرام دی. پوګمې خبرونه او تقریبا اخرین شیبو تر ورسېدل. نو هیله ده چې د دې مزمن سره پاتې شوي اوسه او په دې برخه کې بیا هم د هوتک صاحب سره یو گیم لوبو وګورو چې په ذهني پښتنو کې هوتک صاحب څنګه ده. هوتک صاحب څنګه؟ مهرباني. ذهني پښتنو کې څنګه یاستئ؟ کوشش کوم ذهنونه خو هیڅ په ځای نه دي په دې وخت کې. اوس به وګورو چې ستاسو ذهن په ځای دی که نه. تاسو مهرباني وکړئ راشي هوتک صاحب، دلته ودرېږئ. الله، قریب لیدلی وم. نو اشمت جان، گیم زه تاسو معرفي کوم. د گیم نوم دی ورلد یاپر. په دې گیم کې نو گیم د اشمت جان مربوط دی چې اشمت جان به په دې گیم کې زمانه او تاسو نه به ذهني پوښتنه کوي. نو په دې ذهني پوښتنه کې به مونږ ځواب ورکړو او که چېرې مونږ ځواب ورنه کړو نو کېدای شي چې د جوس نه یو ګیلاس وڅښو تر څو چې زمونږ ذهن فعاله شي راتلونکي پوښتنې. سمه ده؟ پلار پیدا نه وي، زوی په بام غځيږي. پلار پیدا نه؟ نو پلار پیدا نه، پلار پیدا نه، زوی په بام غځيږي. والله زه چې د جوس وسکه د جوس زه هم پاله شي. دا د اور لوګای ده. اور لوګ نو د دې پوری زه خاصه جوس په ماچ کې اور لوګای ده. پلار د زوی پوری یعنی اور نه دی لګیدلې دوه دی وخت باندې خطاله. دا نو ته مثال ورکې زه بوزوي مې پوښتنه دا د سی او غاسې دې دې په حال کې بس نو تاسو جوس وسکه. دوا پلاران، دوا زامن، درې منې پروشل. دوا پلاران، دوا زامن، دوا زامن، درې منې. مقصد پلار خو برته یو کیږي نه برته؟ نه، دا خپل هو که پلار چیرې برته یو کیږي خو بیا صحیح ده. څنګه یو کیږي؟ خو یو کیږي نه، دوا پلاران ده. یو پلار نه ده، دوا پلار ده. دوا پلاران دي خو یو یې زوی ده پلار ده، یو خپله پلار ده او یو به زوی ده پلار. دوا پلاران دي، یو زوی ده کنه برته. دغه یو زوی هم پلار ده. یو زوی یو لمسی. دغه دغه زوی پلار ده. واغه ده پلار، یعنی مسای یو مسای ده. روز دا جوسته و جی کنه دا بیلو ده. ریت کوس دا بیلو ده. یا بل زما پختن اغه بترک ته اوسی، اغه بترک اوسی. خا ستا سوال پاته ده. ناز و نازک ده په پنځه کسانو یوړې چې کله سری ګنده و تیر لار شي خپل ازي.
دانو څه شوی شو د مسافت نه دي نه دا ډیر اسانه ده ځواب نه کوم وره وته نه ځواب نه کوم ولا نازو نازک ده په پنځه کسان یې وړي چې کله سړی ګنده وته لار شي خپل ازي ډوډۍ خورل او خدا کو ډیر اسانه ده نازو نازک ده یعنی ډوډۍ په پنځه کسان یې وړي نازو نازک شلغم مولا کوي خو په فکر پاتې نه نه دا ښه او تاسو مهرباني چې کی ځواب نه ورکړل خو نه په موږ باندې چالو کې دا واره تاسو نه مو خدا قهرمان دې لې وي په ما دې دا په زو زدم د څه خو نه کیږي خاص ما جان خواړه چمتو دي خواړه چمتو ده خواړه راوړه چې نو وی ګورو او چې څنګه دې چمتو کړی دي نو هو تاسو تاسو به څنګه ګیمونه څنګه نه ډیر خسته پروګرام ډیر خسته ګیمونه زاله کمن د سې پروګرام یم وخت چې ته تماس دی پروګرام ما سره ولې اول درې دم چورتیو ډیر به تحقیق په دې پروګرام په مهورت کوم مالش سره کوم دوی څنګه سوال خبرې خو بیا به مولیدو بیا او ومليداو هغه ده خیر کې دی شي چې انتقادونه اوسیږي هم په ما اوسیږي د دې خبرونه هم په تاسو اوسیږي هم په خبرونه اوسیږي خو مونږه اصل په ساده ذهنونه د افغانانو یا د خپل هیوادوالو نشو روخانه کولای یو هغه د افغانستان د یو تعداد خلک زر تصمیم او زر قضاوت کوي نو کچیر مونږ داسې تفریح خبرونه ته زو نو هغه صرف په خاطر د تشویق د نورو ځوانانو د کورنۍ او د هیوادوالو ده په هغې کې ټوکې راځي ټکالې راځي یو پوره خدای پاک ده او انسان پوره نه وي که چیرې موږ نه اشتباهات کېږي د موږ نه یو خطا کېږي هغه نو موږ دې په بزرګوارۍ وبښي او موږ همیشه تلاش او کوشش کوو چې د خپلو هیوادوالو په شونډو خندا راوړو. دقیق او زموږ تلاش هم همدا دی چې موږ تل د خپلو هیوادوالو په شونډو باندې مسکا راولو د دې لپاره چې زموږ په هیواد کې اوس ډېرې ستونزې دي یعنې په دې باندې بیا هم موږ کوشش کوو دا په دې معنی نه ده چې موږ ستونزه نه لرو موږ خاندو تل موږ خوشحاله یو دا د دې وجه ده چې موږ تل کوشش کوو چې د نورو هیوادوالو په شونډو باندې مسکا راولو او اولی تاسو ټیسټ کوي خا اولی باید زه ټیسټ کوم خو کې نه تاسو ټیسټ کوئ لیډیز از فرست جونې مخ کې خا نه خیر زم درته نن ته تاسو یې خرو خیر او تاسو مهرباني وکي اشما جان ما ته قاشق راوړي ک څنګه قاشق مې تاسو مهرباني وکي خو خو څنګه راخوان دي زه 50 واخل تاسو زه ته شته ما سره کتي نه خوري نه نه زه نه خورم نه خوري زه مور څنګه شو چې ته مور شوې زه مور یم ته ته مخ کې ما ته پښ نه غاده وکړو چې نه ته خوراک کوې دا څه کوي اس کې زه نه خورم مزه دار څنګه رم نو تاسو ډیر ښه ستاسو خو مهرباني سره نو ډیر ښه ستاسو واقعا مزه دار ده او استاد چې دا د پخوانه بلدیت استاد سره زل رم ښه ډیر ښه یو پروفیشنل اشپازو کوکار ده نو واقعا دوی چې دا غذاوی جوړی ده اصلا خارجي غذاوی دي او که چیرې دا هیوادوال یا کورنۍ چې د شمشاد نړیوال تلویزیون د پردې نه ده د دوی پخلی پخت ویني باید تیز دی کې کله کله موږ په کور کې هم پوه شو پخلی خو کوي خو دا هر چا خوښه دی چې داسې د استاذي پخلی وکړي نو زه کله کله اشمه جان زورم وایم اشمه جان چې تا نه کله خواړه خراب شي بیا وایي دا خارجي خواړه دي نو موږ به چیرې د تحقیق دپاره اسپانوی یا هغه راولو افریقایي راولو اشمه جانه تا نه نړۍ مننه چې بیا دې زیار وکړه او داسې مزهدار خواړه دي چمتو کړل خیر بچر کې تا نه مننه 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 دا نه مننه او هوتک صاحب تاسو نه نړۍ مننه چې زموږ خبرونه ته راغلی او زموږ بلنه مو منله هیله ده چې دا خبرونه تاسو خوشاله تیر شي او خوشاله یو څو شېبې چې زموږ سره وي بیا هم مننه تاسو نه مننه د شمشاد نړیوال تلویزیون نه مننه چې همیشه خاطر د ډیرو ښو پروګرامونو هیوادوالو ته د یو پند قصه جوړوي او موږ انشاءالله همیشه د خپلو مطبوعاتو سره بخصوص د شمشاد نړیوال تلویزیون سره همکاري یو دغه هره برنامه او هر پروګرام واقعا دلچسپه دي نو
زه افتخار کوم چې نن تاسو سره په برنامه کې تاسو ژوندۍ اوسئ، تاسو سلامت اوسئ، الله دې تل تاسو خوشحاله او کامیاب لري. تاسو سلامت. نو درنو دوستانو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه، د سپوږمۍ خپرونه چې تاسو ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې چې بیا هم زه فرشته عالمي، زما همکاران حشمه جان ټول بیا هم ستاسو په چوپړ کې حاضرېږو. تاسو په لوی او بخښونکي خدای سپارو. د الله په امان.